چې د یو کور پوره کوړمه پوره لوی واړه زنانه او چې صرف کم کور نه بهر و مسافر یا صرف هغه یوه کمره کې څوک بچ اوسېدل هغه بچ پاتې شوي دي نو ټول په ټوله چې کوم دی شهیدان بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو السلام علیکم. دا وخت راغلی یو په پاتراک ریمال کې په هغه ځای کې موجود یو په کوم ځای کې چې بیګا دغه افسوسناک واقعیا مخې ته راغلې ده د کوم په وجه چې د لینډ سلایډینګ او د باران نه دغه د کور چت را پریوتی دی او په دې کې دننه چې کوم 14 کسان د یو خاندان موجود په دې کې ماشومان زنانه او نارینه ټول موجود او دغه ټول وفات شوي دي. د مقامي خلکو دا اوس زما په خوا کې تاسو وینئ چې دا خلک ولاړ دي. دې خلکو ټوله شپه د ریسکیو اهلکارو سره په دې اپریشن کې حصه اخیستې ده. زه د دیو محنت ته او د دیو دغه حوصلې ته سلام کوم چې دیو په ټوله شپه په دغه سخته کې په دغه زول کې باران کې دیو په دې اپریشن کې حصه واخیسته او دا لاشونه یې راوایسته. دا وخت زما سره د دې علاقې یو کونسلر مشر موجود دی. د دې نه د دې په حق باندې تپوس کوو. جی لاله دا راته ووایي چې دا خلک تاسو پېژندل دا په دې ځای کې د آبادو څه محسوسوئ چې د دوی د دې سانحې د وجې نه څومره علاقې ته ټیس ورسېدو او څنګه اپریشن بیګا څنګه او دا تفصیلات. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ستاسو ډېر مشکور یم چې تاسو په دې موقع باندې په دې سخته موقع باندې زموږ د پوره پاتراک د علاقې د دواړو وین کونسلو د پوره کوستان د علاقې په دې غم کې موږ سره برابر شریک شول چونکې دا د دې علاقې ابایي اوسېدونکو د بهادر شور قبیلې سره د تعلق کوهستاني و. دا د دې ځای د زرخریده ځای و. د دې کورونو مخکې اخوا خو د سیند د وجې نه دلته راشب شو. دلته ولا دا ځای چا ورکړو په هغې باندې د خپل کورونه آباد کړه. د دې څورونه په سعودي عرب کې دي څه بهر دي څه دلته یو پکې تعلیم یافته معذور نوجوان هم و او بیګا چې دا حالات راغلي نو د شپې صرف د ډزو نه دا معلومه شوه. د ډزو سره چې څومره پته لګېدله په دې علاقه کې مقامي پولیس انتظامیه یا د ریسکیو والا چې څومره زموږ ورونه دي یا د علاقې مقامي چې کوم باشندګان دي هغوی راغلي په دې ریسکیو اپریشن کې بھرپور حصه اخیستې ده چې په هغې کې موږ تاسو هم شامله چې په دې موقع موږ سره حاضر یې. موږ ستاسو ډېر زیات مشکور یو. دا ډېره لویه سانحه ده د پوره کوهستان بر کې پوره انسانیت د مسلمانانو دپاره ډېره لویه غم خبره ده چې د یو کور پوره کوړمه پوره لوی واړه زنانه او چې صرف کم کور نه بهر و مسافر یا صرف هغه یوه کمره کې څوک بچ اوسېدل هغه بچ پاتې شوي دي نو ټول په ټوله چې کوم دی شهیدان شوي دي. څه په دې خاندان کې څه کسان بچ هم پاتې شوي دي که نه ټول په ټوله باندې وفات دي؟ دا لږ تفصیلات راته ووایي. او یو خاندان یو فیملي پکې بچ پاتې شوي ده چې غالبا هغه په دې کمره کې اوسېده غالبا ښه په دې بله کمره کې وه او زه یم چې دا خبر به م دوی خور کړی چې یاره دغه شانتې دوی دا خبر خور کړی نه ګاونډیان دلته زموږ ورونو هغوی بیا ټوپکې ډزې کړلې پولیس په دې کې اطلاع هر قسمه کورونو ته زما کور پورې غاړه دی. دغه ځای نه زما بچي زما ورونه دغه ځای تېر چاپېره زموږ ګاونډیان چې څومره مسلمانان ورونه د دې ډزو د حالاتو نه خبر شوي دي هغوی دا خیال چېرته اور به لګېدلی یا بیګا دغه د سیلابي ریلې اطلاع راغلې وه د سیلاب د وجې نه به چاته نقصان رسېدلی چې کله بیا دوی راغلي په فیسبوک باندې هر چا چې لیدلي نو ټول خلک دلته راغلي په دې ریسکیو اپریشن کې د 1200 بجو نه واله تر د سهار تر رڼا پورې حصه اخیستې ده او هغه جنازې او هغه لاشونه یې د هغه متعلقه رشته دارانو کورونو ته وړي او د دوی زیاته رشته داره په بټخیله کې ده درګۍ کې د هغې هم ورسره روان دي. د دوی وتره دی لا نه دی را رسېدلی. بارم د دوی څوک شته دی د دې کور د دې خاص کور خبره کوم چې د دې پیملۍ څوک بهر شته دی انشاءالله هغه مو اجازه ټکټ یې کړی دی غالبا په 2 بجې به 3 کسان د چا چې بچي مړه دي هغه ټول بهر دي هغه بهر دي نو هغه را روان دي غالبا ایمرجنسي ټکټ یې اخیستی دی. خو به هر حال بیا د دوی د خانداني فیصله ده چې دوی به کله را دغه کوي دا جنازه به کوي دا فیصله. دلته موږ سره یو بل مشر هم موجود دی د ده نه معلومات اخلو. د دې ډېره لویه سانحه ده او په دې باندې زیاته خبره کول هم نه غواړو خو دومره راته ووایي چې د دې د قبرونو څه حال دی او څنګه خلک لګیا دي. دې خلکو خو د شپې هم په دې باران کې کار کړی دی ډېره سخته تېره کړې ده. د دې په هکله راته لږ تفصیلات وایي. زما وروره دا ډېره غټه ثانیه شوې ده او موږ ټولو ته پرې ډېر دُخ رسېدلی دی او زموږ ورونه عزیزان چې کوم دي ټول په دې موقع د ډزو څخه خبر شوي دي او دې ځای ته راغلي دي او هر سړي خپل وس مطابق خپل کوشش کړی دی. او اجتماعي خبر چې لګیا دی دغه یې جوړی ده اجتماعي اکسیویټر اوږد قبر دی نو به تقسیم به ټول چې کوم دی نو دغه کوي دا سنبالوي خیر. بس د دې اجتماعي قبر هم تیاریږي لګیا دی. دا خلک اپنی مدد آپ تحت لګیا دي. قبر تیاری
تیاری دا به تاسو زموږ په سکرین باندې وینئ دغه قبر چې تیاریږي د دې خلکو مهنت ته یو ځل بیا سلام کوو چې دې خلکو د شپې هم ډېر زیات کار کړی دی او اوس هم لګیا دي د دې د تدفین بندوبست کوي دعا کوو چې الله تعالی دغه مرحومینو ته جنت الفردوس ورکړي او الله تعالی د دې شهداو درجات بلند کړي